شل کله وړاندې د طالبانو لومړنۍ واکمنۍ د امریکا له پوزي بریدو رسده د 209 پټراچکی را ناڅګړښو خو شل کله روس بیا طالبان بیا ځلې په افغانستان کې واکته ورسیده دا د افغانستان د سیاستونو په حسکو او ټیټو کې یو نږدې بیلګه شمیرل کیږي خو د طالبانو په دویمه واکمنۍ کې افغانستان لڅ ډول برخلیک سره مخ شوی دی د افغانستان اوسنۍ حکومت د نړیوالو له خوا په رسميات نه دی پیژنل شوی د افغانستان د مرکزي بانک زیر می هم د نړیوالو لخوا کنګل شويدي خزې پافغانستان کې له زده کو او کار څخه محرومي پاتې شويدي او افغانان راتلون کې ته اندېښمند دي خو د سرسره بیا په افغانستان کې د طلبوارو په واکمنۍ کې شلکلنه ګرمه جګړه پای ته رسیدلې ده او دا د نړۍ ځل دي چې افغانان په خپل خپل سیاست او اقتصادي مدیریت کوي د امر د سیاستونو سرچینه څه ده د خلکو غوښتنه د امارات ایديولوژي ایا د اسلامي امارات په قسمت کې نړیوال رسميت بيجندنه شته او کت څنګه ولی اصلي قانون د خزو حقونه او د سرپرست حکومت پای د امارات په واکمنۍ کې تر اوسه رنگ نه دی راوړی زات مونډريډونو کوزمېل ما د ورنصره د اسلامي امارات یو لبنڅټ یې خودونکو څخه د طلبونو په تیره واکمنۍ کې د عدلي وزارت سرپرست وزیر او په خوانی لویس روانوال پاته شو وای دی خو غلی مولانا جلال الدین شینباری صاحب د ترونیوس د دې زنګړی مرکی میلماته زموږه نيازه ما جناب شینوار صاحب دې زياته منه چمتو فرصت ورکړل سلامات اوسې ایرو باندې جنابین دې اوسې سلامات اوسې شینوار صاحب ونیم کال اوران د افغانستان کې هیڅ اده باور نکول پښمول د امریکا پښمول د تیر حکومت چارواکو پښمول د افغانانو او حتی پښمول د طالبانو چ دلا سورزه پتراسکي په ټول ولایتونو سقوط کويم او طالبان په پښوانستان کې بیا دي وروسته. ساسپان طالبان څنګه په پښوانستان کې بیا دي وروسته. په جګړو په مذاکرو کپو معاملو. الرحمن الرحيم جناب نيوزاي صاحب تاسو سره مننه او د ټولنيو زه ډېر مو عزيز ديونکو ته احترام او سلامونه. د چ فرصت مو تساعد ک او به هم ساس سره مننه. صوص د سولو په ارتباط به د یو ام چې طالبانو اسلامي امارات تر حاکم در لارخونه لاندې او د خپل مشرانو تر لارخونه لاندې شل کالا مکمل او منظم مسلسل بدون د وقفه نه خل جهات ادامه ورکړه ابتدا کې د امریکایانو د امریکایانو زعمالو د امریکا یو د نظامی او د سیمه خبری دیا اوسیا سیمه سولینو از غراب تاسیوچه او طالبان باید د زمکه پر سر حتی د جون حق او صلاحیت هم نه لري دوی د غراتونه پر سر هدامو امیدله چې باید جون دین پته نشي او د زمکه لاندې و اوشل شي او دوی د زمکه لاندې خخ کړل شي حق د جون د چې او مسلم حق د انسان دی د او بشر دی هغه هم د دوی پزهارات کې د طالبانو رخصل شوی وو کله دوی سره مخدور رواي نو حتمند طالبانو سره داسې کار کا اما مږه ایماندی چې عزت او ذلت د الله سره دی ژوندم سر دی الله سره دی مږه ګورو چې نن همغه طالبان چې فناي مطلقه غختل امریکایانو د اقومل ګورو نن منغاوته په حاکمیت کې ګورو او حتی اغه امریکایان ذلیل ګورو روسای ګورو شرمنده ګورو او مات خړلی ګورو دا چې پلسو میاشتو اخرو کې تاسو پیدا هم او مسلسل بدون د وقفه نه سقوط دی ولایات ګورې د شلو کلو د jihad سمرو نتیجه وا اغه یو دم باراور یو د سمرو پرمنګ یو ونګدون په کوم مو د کډيغه میوه سم راولې په پردیام کال کې نو میوه د جهاد سم راوړه او سمری امدا او چې ویلایت سقوط شو مسلسل او سمری امدا او چې یو لوی رعب او هیبت د امریکایانو په زرونو کې د غوی د نظامیانو په زرونو کې الله پیدا کړ د غوی د متحدینو په زرونو کې پیدا کړ خدای د امارت نه د غسی او خوف د دوی په زرونو کې پیدا کړ چ شاته مون لیدل او تఖته دي ډېر ازه ته نشوایم شومسته فکر کوی چې امریکا پاکستان کې په وزي ما ته خوړل کنا دی وسیاسي توافق مخه لافانس سخه امریکا وته لکه واشنگتن په دې باور دي چې پاکستان کې دوی خپل موخه تر رسیدلې دي نور ضرورت نه و چې دوی په جنالته پاتسي ظاهره خو امدا سوه چې سقوط او روسي فتح د مذاکرات په نتیجه کې و مذاکرات ولر میسشل امریکایانو خو ابتدا مذاکرات ته زرو نه خکا امریکانو خو ویل چې طالب باید ژوندۍ پاتې نشي طالب باید وژل شي طالب یا باید ګونتانو کې وی یا بنده خانو کې وی یا تور او تم او دیوالو ترشا وی یا مړ وی یا ابتدی سیاسي انداو ومقاومت جهاد د طالبانو او امریکایانو ته ثابت کړل چې نا منګه وځوم دې یو او منګه به بل اخره حاکمیت افغان اسلام تر لاسه کوو ابتداء کې نه تسلیمېدل د وباما وخت وو چې دوی سياسي مذاکرات ته تسلیم شول او هغه نتیجې جهاد تا و یعنی سوال منګه دې ځان نه دا وکړو چې د امریکایان ولې په ابتداء کې سياسي مذاکرات ته زر نه غوښتل ولې د بن په جلسه کې طالبانو ته موخه ورنکړه امریکایان بالکل په خیال کې وو هغه په هوا او په اسمانونو کې ګرځېدل اما د طالبان او جهاد وکولې شوچوګیز مکتراکیباسي هغه حقانيته نو ته متوجي کی او و وداري کریډیټر چې واقعیتونه د زمکه په سر اومني او طالبان او حقیقت ته په دې ټوله کې افغاني ټوله نه کی او د لويو حقیقت هو نو اماغه نتی او وجوا چې د اوباما په دور کې مذاکرات ته تسلیم شو امریکاان او امریکا د نه مذاکرات په دقیق وخت کې رنګ راو شنو وایي چې پټالباڼو دا سيني وکي دي چې دوی له امریکایانو سره مذاکرات کول او بیا له امریکایانو سره اوربند وکړ په دا سال کې چې افغانانو سره جګړه ته دوام ورکړ سوس نظر پکې څل او خبره خو اصلا مهور مذاکرات او امریکایانو هغه اشغالګرو د غوي متحدینو اشغالګرو مذاکرات له طالبانو د اشغالګرانو سره جهاد د اشغالګرانو سره متأسفانه زمون داخلي عسكر د اغوي په مقابل کې د سفر حیثیت ترلو د فایې کوله لکه ز تاسو مې سولم ک تاسو مغز یو چار مغز ته زار رسول غواړی نو مر مجبور یا سي چا پوستکې حمات کې ک پوستکې حمات نکې تاسو مغز نشي خورلې امریکایانو د مغز حیثیت ترلو دو او زمونږ اردو د د پوستکې حیثیت ترلو دو او امارات مجبور چې پوستکې د لارې نه لری کی روغوپوري چې د امریکایانو تزانو رسېوی چې هغه د چرمه د دماغ حیثیت درلود خو شنوارسب کله چې امریکایانو او طالبان یو د حکومت اساسه پیدا کړ او حکومت په خپل کلاسیک کړه په میاش ته به هم جګړې وسولې په افغانستان کې دا څه چې جوان لوري په کراتو د طالبانو وختل چې دوی رسې اور بندوخه هغه اوربن تا غاړه کې نه کود طالبان خپل دې پیدل کوربن تا غاړه کې دي د امریکایانو د اشراف لاندې د وی د حضور لاندې د وی په موجودیت کې په دې څه وخت کې چې افغانستان د اشغال لاندې وی نو هغه په دې پېدل چې مذاکرات بیا نتیجه نه ورکوي درحق پورې چې د اشغال پېته نوي رسیدلې څار کله اشغال پېته ورسیږي بیا بین‌المللي مذاکرات هم نتیجه ورکوي او طالبان اوس هم بین‌المللي مذاکرات ته حاضر دي اما په بینول افغانی د افغانانو په مجلس مذاکرات هغه افغانانو سره حاضر دي چې سپیڅلي سابقه ولري د تعهد او ديانت سابقه ولري او د تخصص سابقه ولري دغه شی شخصیتونو سره مذاکرات ته حاضر دي او کومو ګبنول افغانی مذاکرات او مصداق مذاکرات د هغه په خانو او مفسد عناصر غاصبه عناصر رشد خور و عناصر غ... مختلف عناصر سره اغه تعریفو کوچا غوې دی نو بیا ا ما دا خبره بیا اولس م نه تاي دی اولس ګورې اولس په اتفاق سره په خاني خيانتکار سره مذاکرات نمنې جنایتکار سره نومانی قاتل و صفاک سره نومانی مختلف سره نومانی غاصب سره نومانی د خلکو سره ولوس مذاکرات نومانی او امارت اسلامیه افغانستان او د مشرتابه د امارت د باره کې هم توجې دي چې ولوس د دې مذاکرات سره مخالفت دی نو ځکه امارت هم ضرورت د دې مذاکرات سره نخ کوي شنو چې په دوه کې د مذاکرات روحیه دا ډول وایي اول با امریکایانو او طالبان په خپلوا کې سره وی حقیقته رسیدې چې دا کار ووش روس له غینه باندې د هغکمت د طالبانو بنديان خوشي کوي چې دا کار هم وشو او روس له غینه باندې افغانین مذاکرات په شټکټي اثر پیل لیک خوب افغانین مذاکرات مات سول او پایل ناشول فکر کوي عملي تسو زه <تصفح> حتی تاسو وګورئ چې خلیل زاده بعض اشارات په خپل مرکوبي درلودل چې طالبان زړه نه خا کوچ کابل تران نوسی د کابل امنیت پریشان کړل په کابل کې د ولس امنیت پریشان کړل بانګونو وزارتخاني ډیپلوماټيک مراجعو دلته مشرانو سیدل د دې ټولو ای امنیت طالبانو سره یو پریشانی راมายس کړل او بل اخره تاسوولل چې ناببره تخته د غنیم راมายسته شو د دې فغنی فراروم راมายسته شو او ای غلط پرکنه زایيګي هغه سره دومره وحمه پیدا شو چې فرار قرار ته په فرار ترجیح ورکړه نو طالبان مجبور شه چې کابل ترن نوځي د هر کابل اوسې دوه کې د امنیت مسأله اور سره مطرح شي نو وزیر راځي چې د طالبانو سیاستونو توبارسم کله کورنۍ سیاستونو څخه پیل کوم په سړي کې وایم دا په خپله نوم کې مې چې تاسو د تیرې مراد او د اوسنۍ مراد ترمن څټو پیلوینې ولنا عنوان خوا امغه دې چې امارت اسلامي افغانستان زعامت امغه مشرتاب دی علما پر راس کې دی شیخ صیب وسن پر راس دی نظام کې دی اعلی قدر امیر المؤمنین ملا حبت الله خو الله دې وساتي د حریت رادیو نشې د خبري اورو په خانه مشر ملا صاحب مبارک ملا محمد عمر مجاهد خو د ریشاد تر هم چې د زړینی په ماګرانو خداسما د زړ خبره ده ذ سرین رابونګران زکدی ریو وی الایشه ډیر کم ګویا ام پر عمله انسانو او خپل ملاحظه ته خوند د حریات رادیونا چکم خبرې د نشرېګي د د اسقامت د صلابت د حریات د د استقامت او نور انساني دیو زعیم سره مواصفات اغه لورایه د خبرو نصرګندګي <applause> نو په خو خیر پهنګرهار کې یوازې کې مصروفه و اما اوس چې زه د خبري اورم یقینا د سره هم پوره پوره مینه پیدا شوه ده پورا پورا نو خبره ده چې عالیقدر امیرالمؤمنین او د امارات نور مشران ټول مشکلات ته متوجي دي د ولسم مشکلات ته داخلي دي کوم منطقه وی دي کفر منطقه وی دی په اصطلاح او کو بین الاقوامي دی ټولو مشکلات سره متوجي دي او همدارنګي حل ته هم متوجي دي الحمدلله خو اندخني دا وی شینوایسب البته چې خلک سره وی س طالبان په تیر واکمني کې چلان دي تر ډیر حد پر لټوريخ وړونه ډاکو او داسې ویل کېد چې په بل واکمني کې چې شل کله ورس تر اغله د طالبانو په چلان کې به د تغیر راغلي په ځنګل توګه د خز او پربلاندي خو اسما حل چکره Taliban په فرانسې کوکمن سوي دي ان ريوال په باور لاټيو زياد فرمانونه د خزت حقونو پر وړاندې وځښوي دي او دغو حقونو ترخه نه کړي فکر کوم چې دا سوي دي اول خزت ته وایمن چې نړۍ ډيره به انصافره کغه د نړۍ سياسيون وي په خپل تحلیل کې به انصاف دي ک دپلوماټيکي مراجع دي او ک حتى مطبوعاتي مراجع دي په تحلیلاتو کې خپل سخت به انصاف دي پرسلو فی صدکه 89 فیصد د اماراته خکرهونه وکه اغه 89 وت نه ګوري ولیکن اغه 2 فیصد ته ګوري په مغه تمرکزوي په مغه تحلیلوي او کوشش ک چې مغه 2 فیصد نه زره فیصد قوت ورکی ورته او وی پرسی 2 فیصد د اندغه د خزو په مخ باندې د تعلیماتو د مراکز او بندول یا د کار بندول اغه هم امارات خپل معاذیر لري خپل تخنیکی مشکلات لري زه یو خبر درته کوم چې ځین شخصان د خوړو د تعلیم سره موافقم زه د یو بل منظر نه ورته ګورم دا چې تعلیم په نفس الامر کې مباح دی یا غیر مباح دی لکه چې وزیر صاحب خبره کوله دا یو ارخطو پریدو زه د یو بل منظر نه ګورم هغه دا منظر دی چې د امارات اسلامي ساتل په منګه تاسو فرسی د امارت اسلامي د حاکمیت نه د دفاع داس موږ افرز جوړيږي د اسلامي امارت د حاکمیت نه او د تداوم نه دفاع د امیرالمؤمنین فرض دی د وزیرانو فرض دی د وړي کومامور او د هر افغان فرض دی او مقدمه د فرض او فرض نو مقدمه د فرض او فرض نو چې امارت ساتل فرض شي مقدمه ای کچیرته د دې د ټکو نه چې خزه مجلې په هندون تل اړنشيو مکتب تل اړنشيو خزه کار تل اړنشي دین یو بلا جوړیږي نو دا مقدمه هم فرض کړی تر هغه پوره چې زموم د اسلامي د ساتیرو او د اسلامي شعایر سره خبره پټکر کینی وي ک خبره د شعایر سره پټکر کړي د اسلام او د اسلامي د سره هدايات او وصول سره پټه رازي بيانو څولېخت مليونه افغانان په وره زي وجل قتل عام به تر دی نه دا چې خدای مکر زموږ یو اصل شرعي پایمالش خو زه دا نه ګورم زه دا نه ګور بلکې زه دا وایم چې امارت اسلامي شخصا امير المؤمنين دا د شخصا امير المؤمنين شيخ صاحب کارطي د بلچ صلاحيت هم نه ده چې په دې څلور موزه راته کې تاسو مې ونی سي زما هيله ده چې د انجنیرکانو پمخ د لیسو او د په هنتونو د روز اخلاص شي <مخبان> او د خوځو په مخ باندې د کارکاو لو دروازه خلاص شي او د په جزئیاتو کې شاید چې هغه تکرار دی اصول سره ونه لري مونږه دا سي لارې او ګډري ورته ولرو نو مونږه نظام به متداوم پیدا کا او حاکمیت به الهام دیږي او دغه مشکلات چې ذکر کیږي چې بنډیز دی په اسوده یادې رسمیت دیو نور په لاس هاو مشکلات چې لرو دا به امر سره رفع شي دا و ډیر بهتره ویزما په خپل عقیده شنوای شي وکه کله تیر سول او طالبان وو ویل چې دوی غواړي د جنودخوانځل لپاره یو کلن نارو جوړ کړي په تیر دوو کلنو کې مراد په تاسو کارونه باندې اړه لای شوې نه دي فکر کوي ورته اراده نشته وخت ترتیاده کوم بل ستونزې او 22 کال کوم غي حساب کو 327 او 356 روزي یا دا لې او سل نورم په واچواته سو روزي خوښه تا سو با با باور وکړی چې په امارت کې د اتسو مشکلات او زیات مشکلات موجود دي په مختلفو برخو او ابعاد کې چې د هر یوه تتروسه پوری یو رازم نه در رسیدل نو زباور لرم ګوره مشکل به چیرته وای مشکل به هغه وخت کې لوی مشکل وای چې میر المؤمنین عالی قدر شیخ ملا هیبت الله اخون الله دې خپل حفظ او مان کې اوساتی چې غ په صریح الفاظو ویلی وای چ زه خوځي تعلیم نمن اسلام نمن دین نمن نو altitude مشکل اوکه بدای ویلی وای چې دین نمن او دلایل را شی وای ا ام نو صلی الله خو شنو وایسب تناقض شته د طالبانو په سیاست کې مثلا طالبان وای چې دوی په نصاب باندې کار کوي په داسې حال کې چې ماغه نصاب الکان وای او وی ماغه درس ته ادامه ورکړي په داسې وای چې په ځان کې وای چې باید ایجاب مراد سي څو ټولې خزیدته چمتو دي وایا باید شرعي موهید برابر شي څنګه امارات نه تونی د لیس په 2 کلو کې دغه دغه مسله حل کې په پختوغه متل د صبر نه وخواږی ان شاء الله ډیر خوګي ميوي به خدا صبر ډیرونه خزیدته در صبر په ډیر خوګي ميوي ان شاء الله سمارت راوړي شنو چې امارات وای چې د خلکو پرمټ دوی واخت رسیدلې دي او خپل مشروعیت هم له خلکو سره په کور درنه ترلاسه کوي دا ایا امارات په خپل سیاساتو کې به د خلکو قانوني او مشروع وختونه تومراجعه کړي او تاسو خپل ویل مشروع وختنی بالکل مشروع وختونه ته مشروع وختنی هغه دي چې الله تاییدوي رسول تاییدوي هغه مشروع وختونه ته مراجعه شوي هغه ته مراجعه کیږي هغه ته حد اقل زې او خبره تاسو ته حکم د امارات د زعما او توجه موجود ده مشکل به دا وایي چې دا قطعا اصلا بنیاد کې د دې توجه نه وای په خپل قدرت کې نازیدلې په خپل عايش او عشره کې مصروف وای نه قصر و هر شي ولا چوس مغه فقير خانو کې اوسيږي یاد ساتي زه خبري کوم چې اختلاده حبیط الله خان په فقير خانه په خاني خپل کور کې په غزړی کوټي کې اوسيږي نه د قصر قصرونه خندخلي او نه د قدرت نه حزخلي متوجيدي او د مشکلات به ان شاء الله او راز په راز حل کیږي من هیلمن یو ارزو هیللرو او ولست حمزبا پیغام دا دی چې حل سلمندین کار وخلې وخت ډیر کم وتلې دی وخت ډیر کم دی دو نیم کال دیموکراتي شل کلنه شو نو چې ټول فساد او رشوت او غصب او حتی ګوري ما خو په هغه وخت کې بوhta ما خو اتهام نه دی لګولې چې شرک فاحشه قانون هغه وخت کې زه ساکت توم ما د خبرې مې اوریدلې ما د خپل امارت نه دفاع کوله اما د هرنچ خلک راوتلی وو هغه بوویل چې شرک فاحشه قانون ګرځېد او قطعت عن وجود زعامتنا و. دلت الحمد لله هر شي تتوجده تاسدغيو خبره کوم چې عزت ګوري غرب خود حز خذو حقوق نشو وی خو خذ حييسيته قایلته دي اغه کومي جليته قایلته دي غرب چې 탑ترین حسن ولي په جامعه اغه چې بدرنګ دي قطعا هغه طرف ته ګوري نه اغه په انسانيت نه پیژنې د غیر شخصیت ته احترام لري <سؤال> حتی دین اغه ته موایي اغه بدرنګ تهم تقوا معیار دی چې ته دغه خېسته ترين نم بهتري چې تقوا ولري او جنت ته تم دی او سر را سرفراز به په جنت کې دا اسلوب الهي دی دا الهي سنت دی او د مؤمنانو روښته کله طالبان د حکومت بنیدا ورسو شنوایسي هيو سنه حکومت پولګډونه دی څنګه دا بس ډیر مطرح کیږي په د افغانستان حکومت ټولګډونه ووځي زه اول خدا خبر درته کوم چې په خپل علاقه من دي دیم چې دا حکومت ټولګډونه شي لکه به د امارت د مشرانو خبري اخو take زه طرفدار دي دم چې حکومت ټولګډونه شي مونږ په یو زبکو دو زبک حسابونو کو پولګډونه دی مفهوم هم داني وی چ غرب ایتنه خلیه نور خلیه خلی چ پدې کې دا غوخانی صفاکان او قاتلان او غلو او قطاع الطرق او غاصبان او مختلسین داخلي نه اغتم اغم هم شمول نه دی اولسم نه مني ټولنه ایم نه مني جامعہ ایم نه مني اما پوزبا کوکیمه ډیر دینداره متخصص متعہد شخصیتونه لرو چې هغه باید په نظام کې داخلي شي مونږ په تاجه کې ډېر متخصص متعاهد مجاهد شخصیتونه لرو چې هغه باید راشي هم دا سه په پختنوي کې هم دا سه په مختلف نورو قومونو پرګنو کې هغه خلک باید شامل دي نظام شي ترڅو په ملي سرحد حکومت په ملي زهنيت کې د حکومت یو هم شموله حکومت شي زه دې طرفدارم او زه مشوره جناب علي قدر امينو امیرالمؤمنین ته لاس کله مانه کشرد په عمر کې غالبا 2550 کلندې زما ورته مشوره داده چې د مسایلو ته متوجې شي مخته د دینه چیزه مشوره وکم انتباه ذاتي زما دادې چې هغه په خپل هم متوجې صفه کې ډېر د حکومت جوړنسي چې هغه ټول ګړونه وی او که یې فاتونه لري هغه کومه څه بو شه و ان څنګه مسړو برخليسم او دوه سواليخ کال از ما خپل تجربه <applause> چې عملن په سیاست کې ورګړې موجودم یم په دوه سواليخ تو کلو نو کې کوم احزاب وو کوم احزاب کومونیزمونو چې انحصاری حالت خپل کړی دی انحصاری حالت خپل کړی دی پخې خینه دی راوتلی زه دې خبري شاهدم او زه فکر نه کوم چې بده پ پای... پا... تاريخي پایلو کې چې راوتلی امارت یو استثنایی حالت خپل کی استثنا بو زنی وي زه فکر کوم چې پایل به به چولو یو غوندی یو شان راوزی به تر امدادا چې پرې امارت مز ردر دیږي فلسګونو زره توصلګونو زره د طالبان شهیدان شي حتی د شورویان په مقابل کې د شهیدان او ارمانم د نظامو د فساد په مقابل کې د شهیدان او دغه ارمان او د اشغالګرو په مقابل کې د شهیدان او دغه ارمان نو د دې امارات ساتل په امیرالمؤمنین فرض عین دي په موږ تاسو فرض عین دي او د دې تداوم د په رچی کوم کار لازم دی او د دي دین سره پروتګر کې نیوي هغه کار باید وکړو خوف کنه کوی د پرند یو نیو کې پتوګه ز شمه شپ تاسو سره مرکو چې طالبان په دې اقداماتو کې بيستثناء توګه پیو صف کې ولار دي په دا سال کې چې نریوال خلک يبي خوا ته ولار دي ټول خلک له طالبانو سره غواړي چې د جنګو دي کووزه ما سلا حل کړي دوی تر اوسه په نه داخل کړي ټول تر غوښته د حکومت په بډن کې تغیرات راولي دوی نه دي تاوبل ټول تر غوښته چې ولوي جرګه جوړه کوي خلک راوبلې د خلکو استازي راوبلې دې نه را را دی رابللی یو واځي دینی عالمان راغلی دي آیا دا پیوصف کې واځي درېدل نه دي زه او خبره تاسو وکم نړیوال با خوته کو د خپل خلک برواخلو ولوس چې در سره وی نړیوال در سره دا دي دا دی ولوس داعی دا دا دی ولوس غختنه دا دا اکثرا چې د مکتبونو او د تعلیمی مراکزو د ورزید جنو پمخبرانه صلیشی امارات باید ته توجه کی ز تاثر هم غاګم او هم د ساده ان کار زمينه مساعده شی ز تاثر هم غاګم اغه کوم لويه ان عن ان ویجرګی چمن ګلرو چې اغه ټول مشران دي مسلمانان خلک دي متدين خلک دي, دي او محیصت یو شورا لري او مجلس لري او لوی شورا عناوین مختلف دي زمونږ په تاریخ کې اغه ته عنوان دی لوی جرګی راغله راغلی مونږه کولای شو یو بل عنوان او محتوا ورکو دا س شيانو باندې کئ مشکلات حل کیږي او لوس راځي کیږي او زمونږه عديده مشکلات د امارات تور سره لمغی ززی او تداوم پیدا کوي باید متوجي شېد امارات مسؤل او على الاخص جناب شیخ صاحب حفظه الله دک شنه شپ تاسو په دې ورکمنه کې د اسلامي امارات په قانوني چارو کې پاتې شې بیاي چوخه د ونیم کاله کې چې افغانستان یو نوې اساسي قانون نه لري چې د ټول قوانین هم ورته ایا اوسنه افغانستان له قانوني بل او لويټشي سره مخ دی فعلاً خو توید چې اساسي قانون نشته اما د یو خبره د شیخ صاحب زما په یو بیاناتو کې یاد دي چې رپډير او صریحو الفاظ او دغه یو خوګه جمله ویل لا پډير صلابت او پډير قطعیه دی ویل چې زمونږ اساسي قانون قرآن دی أو مذ ده فرعي وجزئي قوانين اغا الدوين دي. پټول قوانینو کې په وزارت عدالتیا کې چېاب شې وی اغل ته موجود دي نو په دې حساب خو خلای قانوني نشته اما اغه مدون اساسي قانون چې مونږه معمول دی پنړی کې اغه خلاصره مخامخ یو او اغه امارات بارها اظهارات کړيدي چې د کارلاند اغه خبره د کارلاند ده او ان شاء الله په لندوشبو کې به ورته امادگی امادگی خونېول شې ان شاء الله چې نتیجه به په لندوشبو کې وګورو تاسو پته شنو چې بل سره نوال پات سويای ای لوی سره نوال هو امارات چې کله وخت ور رسیدل لوی سره نواله لاغ وا کړ فکر کوي چې یو خګم یو خې قدم او زه خو البته د امارات هر کار چې کوي انسان دی او انسان د سهو خاتونه سېانسره مخامخ وي کدا جزیم دی یو څه صحیحونه سېانسره مخامخ شي وي دا. او د эки شک نشدای موږ په غوښته کې تعقیبی عدلی درلوده او نظارت هم درلوده او تحقیق هم درلوده چې اوندا کارونه زموږ تحقیق او نظارت او تعقیبی عدلی او تعقیبی عدلی مرحه لرلودل چې ابتدائي او استینافي او تمیزي البته دغه بعضي صلاحيتونه انتقال کړي د ستره محکمین تا تمه اوسه هغه او تحقیقي مرحله چې د امیرالمؤمنین د فرامینو د نن ټطبيق په مورید کې پښتني دی, دی, دی. او سوال او ځواب دي د مختلفو وزارتونو هغه شی پاتې دی نو زه هم وایم چې سرنوالي ته ډیر مبرم ضرورت دی ډیر اساسي ضرورت دی ټول نړی دی سرنوالي غني لري او کومه کومه یو تشکیلات ولرو په دې کې نه د کوم امر بدعتي سره موږ مخامخ کیږو ځکه بدعت په امور دین یو کوي په تشکیلات یو کې نه ویده زموږ وساسو د فقهاو ائتفاقي خبره نو ده نو کار ځانوالي را مېسې شي او په مراین وان را مېسې شي دا به ډیره بهتر د عزتمن په خیر وس شنوایم عزتمنو لیدونکو ارزولانه د مخلو له دمو ورس از موږ څنګه لري مارکټ دا و خدا مرهم د کومه ځانګړي مارکیټ بیا هم خړو خلاص شنو اوسب موږ چې خبره د لودلې سره محکمه سره د طالبانو په وساني واکمنی کې جعفري فقاله قضا څخه خایستل شویده آیا د اهلي تشیع په شخصي حالاتو کې بدلی چارو کې یو جفا انده او خبره خو واقعیتانه ده چې حکم تو قضیه تو او قضا او د قاضيانو حکم دنا په مذهب حنفی کې او په ټول نړۍ کې دا سنت دا راوښتي چې قا هر قانون اساسي کوم شي معارف کړی وي اما په ټول لو لس باندې تپې کې کار هرسوک او د خارجېږي خاون به د هر مذهب خاون دي خو قانون په باندې امر یې وښي حاکمیت د فقہی ور باندې د عمقیوی فقہ حاکمیت نو په افغانستان کې هم حنفي فقها ټولو محاکم او حاکم ده او ټول محاکم ټول په افغانستان کې سرتاسر د افغانستان کې فقہ حنفي باندې قضات عمل کوي شنو چې تقریبا له دوه کلوزياته مدtikz طالبان په واکې دي خو تر اوسه پورې سرپرست حکومت د نړیوالو خبره رسمي نه دی پیژنل شوی فکر کوم لا عمل نه شوی دا نو د نړیوالو مشکل دی دا د اسلامي امارات مشکل نه دی اسلامي امارات هغه اصول او اساسات چې د رسمي پی پیژندلو لپاره ضروری هغه ټول عملی کړی دي جغرافیې لري د جغرافیې پوره حاکمیت لري امنيت لري تاسو ګورئ داسې کومادرته ویل چې اته 9 فیصد العمراني کارونو باندې نه ری فوکس نه کاندي اماغه 2 فیصد چاغه به 20 نظام نیمګړتیا ویلري په موږ نیمګړتیا وباندي فوکس روان دي نو ځکه مثال درته وایم د سالنګ سرکته په 30 میلیون ډالر به په دې شلو کلو کې تخصیص ورکړل شوی وي ان شاء الله موږ سبب پرانیسته لشي تاسو به وګورئ نړیبي موږوري په دې څوک بحث نه کوي زره کاله پرې ده 2000 پرې ده چې زموږ کې کور خدای پیدا کړي و و خان خواته سرکنه وتی د طالبان او اوسو د سره کرتي رکړې دي او ان شاء الله د زردي چو وصل بش چې د افغانستان پینځه سو نور نظامونه راغلي وي خوشتي په کانال باندې نوې ترکړې اغلته کوي او ځکستان یو عسكر راګېدلې وي رئیس جمهور بدلته ار کې ورختاوي خدا الحمدلله امارت اسلامي د یو د امارت اسلامي مشراندی چې یقینا زمرو یو زړونه ویلوري چې هغه د الله تعالی د نصره سمره ده کوشتې په کارنال اول <سؤال> فاست تکمیل <سؤال> شو <سؤال> دوم شرودي او پلسګونو لسګونو د سکارونه نور په دې باندې فوکس نشته او د دې خبريان زیداده چولس هم د انګیر نبی انلی د کوم تیعداد لری نو زما هیل دادہ چې دنیا د هم منصفه نقزه وتو کاندي او افغانستان رسمیت په ټولونه باندې جوړ ځای تنها یو ني مشکلات چې موجوده دي د دوی په همکارۍ با هغه مشکلات هم خدای رافاکي او بالکل به افغانستان په مستواده نری د نری په څنکې ودري شنو شپ نړی وای چې دوی له افغانستان سره مشروط تعامل غواړي خو امارات په جواب کې ویل دي چې دوی د چا فرمایش نمنې پدې مېنسکي سلام ته موند څوک دی او نړي خود مشروح کلمنې سیمالوي نړي وای چې مونږه تعامل غواړو بین المللي تعامل غواړو د بین المللي اساساتو قوانينو په اساس تعامل غواړو چې هغه قوانينو موازيین ام دوی دي ام د خپل کفور دي تاسو وګورئ ام د سیاسي ستمداراندی ام د سیاسي ستمداراندی غربو اومدا سیاست مړه باندې اروپا او اومدا سیاست مړه باندې شرقو چې ا او وړن اوله نړی والا والا جګړه رامېزه شو او اومدا سیاستوالو چې دوه یه دوهمه نړی والا جګړه رامېزه شو او دا یا ساتي چې اومدا غربی او شرقي او اروپאי سیاستوال بوي چې درې یمه نړی والا جګړه رامېزه کی او بشريت به تباكي یو مسلمان بم په دې کې لاس نه لګي نو دي دوی قزاوتونه دغه سي قزاوتونه دي خدای دې دو دوی د دو قزاوتونو او د دوی د اغه شيطانی مکرنا موږ په خپل حفظه من په اوسه تي او امارت به آرام آرام د ټول مسایل پوره کوي بی به درته وایم چې مللي متحدي ځانته نري ځانته د ولس ارزوګاني او اربدنبا ان شاء الله چې ایمارات پوره کې دي په نړیوال اړیکو کې پاتې کې ګوزنیوال چې کله چې طالبان وخت ور رسیدل د څنګه یېدل کېدل چې کابل او اسلام آباد بیرته ننډيړي کې سره و پالي اته د پاکستان دخبارات رئیس هغه په کابل کې وسیناو کې قهوه هم چکله خو دی وخت په تیر دوه سره دوارې وادونه شخړو تلاړ کابل خبره په پوله کې جګړو تلاړه خبره ګواخو اخطار تر راغله او په ورسیغنام کې هم پاکستان افغان کډوال له غواښه وړل لويست فکر کوي چې دې لامل شو چی تقبل او اسنو به تعامل پر ځای تقابل تلارس پوخه مطبوعات بشارات الله کده تاسو اونده ما ته کور ته بډیر راتل طول ډیر راکلي اوی به ما عکس انداز کده سوال مطرحاو چې طالبان د پاکستان پلاس کې خلق دي او ما به ورته دلایل ویل چې نه ګوري دا انګرېن نساسو زیاده دا انګرېنه ده غلطه ده دا انګرې انګرېنه ده واقعیتونو سره سم نه لري طالبان مستقلی طالبان مستقل مزاج خلق دي حتا چې ډیر به زکل په سوالونو کې تنگړن چې نادا سيدي او اسيدي নবাব ورته ویل چې ان حضرت به کله کفار ته ویل فنتزرو وانا معكم من المنتظرين اي کفار انتظار وکي زبم تاسو انتظار وکم وګورو چې زماناته نتیجه لاس تر اوري زما خبره ثابت وی کستاسو زمانی سابټه کړل چې ما کو وخت از ما خبر خبر سہیرا وته طالبان دوستی اړيق دوستانه رویه او دوستانه همسایګي د ټولو ګوندیو অনুসره وړي نیک اعلیयक د ټولو نړی سره وړي پر راس کې د امریکا سره د نیک اعلیयक حقوقون کې دي دی. د اروپا سره اعلیयक وړي چې شل کال افغانستان زپل ظلم په کړی خو بیا موږ سره دو سنه اعلیयक وړو شرق سره وړو روسی او چین سره ګوندوی حوادونو سره نو مونږ دغه پالیسي ده دغه سیاست ده او که څه په دې سیاست را سره ژوندۍ زما استقلال منی زما حريت منی زما جغرافيہ منی زما ازادي منی نی په دوارو <سؤال> سرغو <سؤال> زی همور سره منم بل <سؤال> مسله عمل <سؤال> کو اوکې نه مې نی نه مې بیا به نو د نه خوالو <سؤال> په مقابل کې د خپل خدای نه مقاورد دی الله نصرت بغوارم او هغه سمې چې په امکانات کې وي د خپل مرای په دښ خپل وطنوالو سورینه مایه کړو او د اغوی مشکل برفعه کړو او خدای ته صبر کړو كو. او کوو چې دیو انتقام فکر به یې مونږ سره نه قطعا د مسلمان په مقابل کې غیر دی عفو وزش نه د مسلمان سره بل فکر نه وي شنو څه د اسلامي ایمان او د تي ټي پی اړیکه سیاسي دي کنه ایديولوژي دي د خو تاسو غوري طالبان کله خطنه اخوته د جهاد په وخت کې په داخله د افغانستان کې هم قومندان مجاهدین په پل پسنګرونو کې او د سنگرونو چا ساتل همدا طالبان او همدا مجاهدین او همدا مشرانو اما د جهاد په دوران کې هغه خلکو ډیره همکاري کړې ده د افغانستان د مجاهدینو سره د طالبانو سره چې هغه په اسلامي روحیه او په ایماني روحیه او پرتدی دینه چاغل ته جب مراعات وی پرتدی دینه چالت گاون دي ته مراعات وی هغه اسلامی او قوت مراعات او تعاون اسلامی مراعام په نظر کې اغه درلود نه اوس چې اغوي دیو مشکل سره مخ وی دي خواطا اسلامی امارات به هم د حق خپل او خارجي پالیسي او په بنا باندې خپل حرکت ته تبه ادامه ورکوي اما اسلامی روحیه هغه کله نظرانداز نظرانداز کیدلی نه شي که چې ٹی ټ پی اسلامي امارات باندې غاغو کیو د مرستې غوښتنې کوي په اوسې مرستې غوښتنې کوي دا کله امارات کوي کوي امارات خو به دا کار زه کنه کوي چې امارات د دنیا سره جګړه نه کړي په دوه حقی چې ز د چاپو داخلي امور کې مداخله نه کوم زمواد جغرافیه نه با په بل جغرافیه حمله نه کیږي هغه جغرافیه کله نړیوي کله ریوي کله امریکایی خزده ته جمعنم دا د اسلامي امارات مشرانو جمعنه کړي چې د جغرافي دي افغانستان نه وایي بل چا په ګټو منافع باندې تجاوز نکيږي او د جمنه په دغه جمنه باندې اوس اسلامي امارت ولرده او دا دولیم کله تاسو ګوري چې د اسلامي امارت د خاور جغرافي نه نه په اروپا چیرته حمله شوی او نه په امریکا او نه په بل هيواد باندې او نه په پاکستان باندې پاکستان چې کومي دي اغانیلري د دوی د داخلي مسایل دي او داخلي مسایلاته بل خپل باید د کور خاون متوجي شي او غل غل مونیسه خپل کور ته په خپل باید د روسيګه متوجي و فکر کوي چې پاکستان بلش نو فکر کوي چې پاکستان د کډوالو لمسالیس خاسياسي ګټه پورته کوي دلبر په مقابل باندې سي اقتصادي فشار راولي نو مخ خو حتما امدادي او یو خونه خود دوی ادعا ده د د برهان او منطق نه ادعای محض چیر داخله کالت پټوريسي عملیاتو کې شریک دی اولته کله کله ونده پکې اخلي دا د یو مطلق بي زايه بي منطقه ادعا نه د حرکت مبتني په خپل شخصي منافعو د پاکستان د حرکت په غو منافعو ولر دي د شک نشته چینو څه فکر کوي چې ایا امریکا د طالبانو بديل غوړي هیڅ افغان هیڅ یو منطقي د هوادي وګړې هیڅ روسي هیڅ چينאי هیڅ امریکاي هیڅ اروپاي بديل په uh, افغانستان کې د طالبانو نه لري راو دي خي او دي وایي چې دغي بديل دې څو چیرته د هم شمول حکومت خبره کا او چیرته د خځو د حقوق <applause> خبره کا د حقوق خځو د حقوق نام مړندې منګ پیګو والا چې منفعت تقازا ونکه چې د افغان خزه خزه ټول وره مخلي ک دوی ته دومره در در د دې منافع دي چې خزیز منګه عنواني دي او رغله د همال <سؤال> شموله حکومت یا د پرخ پرخ باندې سره حکومت چې بیا هم دلیل <سؤال> د او بایسته تر دوم د نسام ګرسي راته کتہ ووجو شي پرته د دې نه چې نړی مونږ ته وای مونږ په خپلته د خبره خپوي کوي بای د دې ځا ته منځ نو ایسپ ساسو ځوان ځینی په خاطر د راکاس منځ نو ایسپ تاسو خلکاله چیرتاوی سموکول دی <متحدث> جمهوریت په واکمنه والله شلکله خوذه ماده <متحدث> خپل مارانته دفاع کاولا عقیدتن و ایمانن د غیرت اجازه نه را کاولا چې زه دی جمهوریت په خوا کې ودرېږم یوه جمهوریت حکومت نظام را وڅېد دی دغه په خوا کې ودرېږم یا وظیفه واخلم یا وزارت واخلم پشنهادو نه مو شول اما و من نه کړل غیرت مې نه منو دی ایمان مې نه منو دی عقیده مې نه منو دی عقیدتانه има او نن د خپل امارات نه دفاع کوله په مساجدو کې په منابرو کې په مجالس کې به چا مطبوعات تر وته ټول مطبوعات افغانستان دی شاهد دی شاید په تونه بم د خبرو موجود وي د خپل امارات نه دفاع کوله د امارت د جهاد د حقنیت نه دفاع کوله او متيقن چې امارت به بل اخره کاينیږي د جهاد به سم راوړي اما دا مې نو باور نه و چې زه به ژوندیم کنه خو الحمدلله چې زما په ژوند کې د موافقت را رسیدو. اما بعضي ناسیمې مولا ډیمندر لو دلی د زني مشورانو سره د بوازې کسانو سره لکه چې یو مجاهد په سنگر کې ستره اخفات ضرورت لري رساقه در باندې د زنه کاندي ځکه چې شتل کې بیا خپل پټشي نو د سیمه جالسو کې بم ناسټوم کله کله وکي نا سلاما چې هغه زما او د دې سياسي فعالیتونو او سياسي او مطبوعاتي فعالیتونو او جهادونو د سترو اخفا ځای نه. <تصفح> شنو اجتہاضه په کابل کې وای د جمهوریت ترواکمنه اعلان یا دایر په 2 کیلومتر شیکین. او بیا انتقادونه هم هم په جمهوریت باندې کول. فکر کوي ام دغه کار عین په امارات کې او کابلش. اره ز غوکل کله رشیدرتو امام ی او فرق چې اوس امارت کېشته د د امارت بعض خلک ځان په عرش کې ګڼي او د بعض په فرش کې لاندې پزماکه او دا, دا, دا تفاوت نشته ګوره د عرشان چې فکر کا چې د مونږ په عرش کې او د امدریو غلط فکر دی په خدای چې دوی فرشیان ګړي پزماکه ګني د هر افغان دیو مجاهد یا دیو شهید بلار دی یا دی دوه شهیدانو بلار دی یا خځچ په دی کابل کې ګوري چې ګورزي دا یاد یې وی یا, یا دوه شهیدانو مړه انګرې سيزون چې ګرځي دي یو شهيد زوي دي يا الماسايده يا اوراردي د طول ولسم مجاهد دي طول الحمدلله ايمانن ان شاء الله چې در طول ارشيانتي نو امارات بعض کسان چې د فکر کا چمګه ارشيان يو او یو نوع عجيب غريب کورونات سره کېږي وسړی ګوري سړی urbano پریشان شي نو دغه مثلا سره کورونه شه دغه تفاهم باید لمین زلارش زه یو خبره وکړم په ښا إمارات کې زه مثلا ډېر موده کفیل د وزارت عدلیبو مجنابي ترابې سپې کمیسیون کې به مسروفو په غلطانتي دروازه کې به ولټاشي کېدله نور به خلک براح راست تر وزیره پور یو ترما پور راتل سالونو نه بدکو منګه به مرسر نه استه مشهور بو بنتیس بنو اوس دسی یو او مشکل پیدا دی چې د وزیره توورشي چا سره د کار دی وزي سره اړیکاتی تزنګ و اوس اړیکاتی څه څه پیژننه زر اغلې د ازارجاتو نه ام زر اغلې دی لور ولایت نه ام زوځدا مشکل مې راوړې جناب وزیر صاحب ته نو زه اړیکاتي څه پیژنم ا خور دغه زنه مایوسه لور ته زوځدا څه فکر وک وک یو زر نفر دې ورځې د وزارتونو ته مراجعه وکي دا زر خفه برته ګرځي بل او دا ګوره دمارات د پاره نتایجی خندي منګ بعد د ورځی زرزر خوشاله کو زرزر خوشاله کو تر څو ټول ولوس خوشاله شي دا چې زرزر د ورځی خپکو هم د سی خپکو وزیر صاحب مسروف دی وزیر صاحب altitude وزیر صاحب altitude مجلس لري وزیر صاحب نشته دی د مسائل نتيجهي ما به یو وخت ځان سره ویل کبیا امارات د صد می سره مخ کیده او زه پوه شم چې دا غره گذرنه صد می سره مخ کیږي ما اله چې تر مرګ پورې سز ما وسه کیږي هغه به کوم او زه به کوم زه اړ به کوم لاسونه به مخو کوم خطب په خدای باور وکړه چې نن دسی یو حالت را ما انسې شوې دی کته اراده وکړي چې دغه مشکل ورسوي او لاسونه به مخو کوم رسیدلې نشي ځان نشي ورسول دا یو لوي مشکل دي چې موجود دي او لږ څه دي ناحيه زوري چې شنو وسیبه په خپلن کومه په صداقت سره به ځواب کو تاسو د جمهوریت په واکمنۍ کې هم دلته وای او اوس د امارات په واکمنۍ کې هم هم دلته دی د جمهوریت په حکومت ولیک کوم مثبت ټکیو چې په امارات کې نهسته او یا برعکس ولا جمهوریت کې خو زِدسه ډیر مثبت ټک نه ګورم کوهوم چې رئیس جمهوریت خلکوخه انتخابیدو اغم نه و ټول ولن سپری پیږي چې رئیس جمهور مخکینه به انتخاب <متحدث> شوی سړی وو ما ځن برهینام به انتخابات کېدل دا یو واقعیت دی بل په جمهوریت کې غیرا د رشوت نه غیر د فساد نه غیر د اختلاس نه غیر د غصب د ځمکو نه چې په میلیونҳо <متحدث> او میلیونҳо وجری به غصب شې وې غیر د اختطاف نه تاجری اختطاف کا تاجری اختطاف کا بیا او یو نظام کې به وسمه شي د نیمګړي نیمګړي چیرته نمونی نمونی موجوده وي دا د هر نظام کې دا مشکلات موجود دي خو جمهوریت کې د څه چيزي ارمان وکم نشته اما دا وی ولا کور ودان دی دی وی وی وی. دی دی وی. او ودان د جمهوریت د استخباراتوي وایي د جمهوریت د هر چا یې چوي چي د غلطه په ځناستو پینز تلویزیونونو کې به د شپې ښکار وکړم او ما به د امارت اسلامي او د طالبانو د طالبانو د جهاد نه دفاع کوله او د غریده حقانيت ته می دفاع کوله یو ورځ د خلک زما دروازې ته نغلل او ټک ټک نکړله چې ل... و مولانا تغل تزمنګ د سوری لاندې ګرځي او ته د امارت اسلامي دفاع کوي دا کارونه شو اوازی به وی 01 حمله کا 02 حمله کا خو الحمدلله که موږ سهیچې د فرهاون پلمانه کې اوسه د اغه وخت د جمهوریت پلمانه کې د ټولو فعالیتونو سره فعالیتونه باندې شنوستي په پورې ایماندوري اوسه ده که سره آیا یو کاس وو د امارت پواک باندې کې په موږ غوړه فاصله کړه استخبارات ورک نه دا کار کولای شي او په سمه عناصر چې انتقادو کی چې د حکومت په با کړونو باندې انتقادو کی او پرسنه یو کې انتقادو کی آیا دا فضا اوسشته او خپل وزارت اړتیا د جمهوریت د وزارت دفاع طرف ته چې وزارت مالیه خواته حکومت دی وال دی اغل ته د سوسیالیکلیو چې په امارت باندې انتقاد نه کوي ځکه چې امارت مبتنی دی په اسلامي د ساتیرو باندې او انتقاد متوجه کیږي اسلامي د ساتیرو ته دا کار بایدونه که او بایدونه شي او کا انتقاد په شخصي اعمالو دی وزراوی انتقاد پر شخصی کرو ورود امیرالمؤمنین نوبر مطلق جواز لري هیڅ نشته ولی شنو اوسلو سنوکمن سره کار نه کوي نه کار چانس نستا که تاسو نه وګورئ نه د کار چانس په ولی نه وي خدای زما د سدې چې د زما کار کول او نه کول دام شخصی امیرالمؤمنین ملا حبت الله خان حفظه الله پورې تعلق لري چا غوې تصميمونی سي نو به زکار شروکم چا غوې تصميم نی نی ولاي ز او د بلچاسو صلاحیتمن دی زه بیکارم نشم کولای او عمر که په دې شکل لم دی خو ان شاء الله چې کدی هغه امر متوجه شو به کولای شم ان شاء الله توان بم خدای راک شم شما شته سم یادونه کړئ ورته چې د امارات رهبر مو مخ کې لګ دی لیدل سمر مهمه ده چې اسلامي امارات رهبر اما راهکاراسي خلکو ته ځان هکارا کوي نو نیک دي خلکو ته ویناوي بولري ګوره لازمه ده د پکار ده چې امیرالمؤمنین محشور وي د خلکو په مابن کې ان حضرت په خپل محشورو خلیفای راشده محشورو او روسه محشورو او سبهم نسبتا امیرالمؤمنین ملا حبت الله اخن حافظه الله دای محشور وی نسبتا خلکو کې به ګرځي را ګرځي به اما اغا څنګه چې دی ولس خوخه ده په غو شکل سره مشهور نه دی نو باید عام خلک یو ګوري حتی خبره دې تر سیدلی چې بعض خلک وایي چې نه امیرالمؤمنین مولا هیبت الله خن په نامه څوک نشته یو څوک وی خو خپل مولا هیبت الله خن په نامه باندې څوک نشته یعنی دا انتباहात خلک ته پیدا شي دا برداشتونه تنګیرانه خلک ته پیدا شي نو به تر دا دا چې شیخ سب مشهور شه دی خلکو سره نا سوال لري د لیدلو قتل د اقوام او د مشران سره خصوصا د سپرګنو سره جده سوالونه ډیر وي چې ر ملاهبت الله خو نشتاو کنهشته دغه خلکو سره لیدلو د قتل زیات شي سینو سره ناس ولار زیات شي قومي مشران سره زیات شي اما بیا هم هغه چې د وسره کوم مشکلات موجود دي ټکنیکی په غو باندې زه هم نه پېکم ځکه چې نوایسم فکر کوم چې هغه وخت را رسیدلې ده چې اوس خو په افغانان کې جګړه پای ته رسیدلې ده غیره من جګړه چې خبري اترې د افغانانو ترเมین سپیلسي امارات له خلکو سره له سیاسي لوډیو سره کېني په پراخ توګه په لوی پیمانه او د دې ټکوچ افغانان سند ماراکو د جرغو وطن دی خبري شروع شید حکومت په څنګه والی باندې د جنود 15 د برخلیک په تړاو باندې نړیوال سرپاړي کو کې امارات خپل اساساتونو او سیاستونو ورانده کې خلک هم ورانده فکر کوي هغه فزاته وخت نه ایران او سپیلسي امارات ته وایي چې زن ناس ولاړ دي د علماو سره وښوي زه دا خبره تاسو سره تاییدوم چداسې مجلس به جوړ شي په ترکیبی لحاظ به کېد غیرا ترشی په ترکیبی لحاظ علاوه د قشر علمینا نور اقشار هم پکې داخلي شي د دا مشورې زیات شي د تاویل او ماویل پکې زیات شي تبادل د انظار او پکې زیات شي د دې دی نتیجی ډېری خیره و زی او لس خوخیږي او لس خوشاله کیږي او لسه امارات نخبل حمايه کا او حمايت دې ولص باه ست ضاوم د نظام ګرزي نو اډار ډېره خبره ده زیته ایده دېکه روسي په پرتله راځو چې موږ افغانستان چې رهبری د امارات خلاص کړه پر کوم لوري باندې روان دی no, اوس نو د اخته کعبی لاراده د اخته سعادت لاراده د اخته نیک بختی لاراده د امنيت لاراده د سوکاله او د افغانستان د عمران لاراده موږ اوس په عملو ګورو عمرانیکرو نه شروع شي د جمهوریت په وخت کې تاسو یو شړوال دومره مشهور شوی نو لګوس چې په اسلامي امارت کې د کابل شړوال مشهور دی ست بارګ زایث نو په هر لورې کورونه روان دي د حرکت امنیتیتاسو ګوري انرانی ګوري شخریجی اگر کوم دونه پالیسی به شاید نه وي خو بیا هم خارجي پالیسی ډیره موافقه راوڼه دي دوحې مذاکرات د پخپله د سياسي پالیسي او موافقتي چرایماینس شو نو په دې غلار روان یو او پس ساده الفاظو د کعبه طرف روان یو د ترکستان په طرف روان نه یو دنیا چې مونږه خی چې ترکستان په لاره روان یو نه یو د ترکستان په لاره ان شاء الله افغانستان به سیل شې د ټولو غونډو یو هیوادونو سره د ټورینړی سره او په اسلام کې به د ټولو نه د اسلام په حاکمیت کې ممتاز یو هیواد وي او نمونه هیواد به وي او دنیا به باور پیدا کی او به ګوري چې اسلام سره ترخې راځي نه شاتک بلکې پرمختګ راځي او زمونه به دا ثابت کړي او منتظر به ان شاء الله موږ تاسو څو چې نوې څو څو نظر پیغام او خبرمو دی هو کسان د پرڅ صدې لہم کوشش کوي په افغانان کې چې جګړو او د تاریخو لور نه بدلون راشي دوی لووانسان به هر ځینی جبهه جوړوي او حتی دا چې د جنگ پمرد بیا په افغانان کې سياسي بدلون راوړي نو هغه وخت چې کابل سقوط وکړي باغه ورځ د ونیم کال مخکې کابل سقوط کاه هم دوی وو د فاز ایرانو او خبراتور سره وو داخله ور سره وو میلیارډونه ډالر ور سره وو سیو کړل هیڅ مونږ نه شل کال دنیا ور سره و نړی ور سره وا په ملیر دونو ډالر او 3 لونو نه ډالر اېدل ته مصرف کړل نظامی قوا د غرب او اروپا او روسي اوکل یو الهی نصره تر سره نو چې الهی نصره د طالبانو سره و هغه سر موافقه شو او د دنیا نصره شو د امریکا او غرب د دوی په باندي ایمان او دوی د مات سره مخامخ شو هغه وخت چې سندې کړی د سيديوکا لوتفون میره باندې دوکا د پردی بچیو پردی زمن د نووژني د خپل اربانونو په خاطر او سيديزان صرف فکر وکړه د اماراته اسلامي د دې وسی حاکمیت سره او چ په یو غکسره لکهنه د اوسره ټولې کی تاسو باور وکئ چې امیرالمؤمنین شیخ صاحب د اوس غوګونی پلکونو راټولېږي نو دوی چې یو فیزه شپه راټولوي زره هغه به هم قتل عام کويږي او جلکیږي به هغه په بدلاله د امارت په مقابل کې د علما او د حاکمیت په مقابل کې خکار نه دی د الله او د الله د پیغمبر د پیغمبر وارثین دي رسول الله وارثین دي دوی په مقابل کې جګړه په کار نه ده ذاتی مسایل قومي د دوی ټول جګړه قومي او ژپرسي او لیسونی وو بوزنورو دغه سه منحرف او تعسوبی معتقدات په بناده نتیجه نور کیوی فر دي زمان دي نوجني دغه دوی تزمات توسيعه روسي پختره کمیشن واشب دي پلان د توګه تاسوب کړي دي پلان د توګه کچيري امارات دي خلک حقوقونو ته مراجعه ونه کی او دي خلک او د امارات تر من فاصله او ګده شي صراطون کي به امارات نو کچير ته حقوقنه دي ولس مخالف دي شريعتي ويي جو کوي نمنه هيڅ نو ارتپيخيږي مشکل مرتبنه پیخيږي الله ورسره وي او کچیرته د ولس غوښتن موافق دی شریعت وی دی الله او د رسول د غوښتن سره موافق وی امارت باید غومني او په دغه په دغه شکل بیا کې جوړه را میسکيږي چو له سخته نه ک او غوختنه د اسلام سره مطابقت ولري او امارت نه مني نو بیا پایلي خینه دي دغه عزتمن په غوږه سلام تاسو دې اسلامي مرستپيره واکمنه کې دي ات له زسر پر اس وزیر په خوري لوې سنول او همدارنګه د اسلامي امارت یو پنځسټي خوندون کوي مولانا جلال الدين شي نوایسب کوردیوالان شي نوایسب تاسو سلام دي عزتمن او عزتمن له دېونکو ساسل ملته اوسه همي و نړي مننه تربيه خيچاري